اكس ضرب واي په قاعده د ای دا مساوي کیږي لوګ د اکس په قاعده د ای جمع لوګ واي په قاعده د ای. که چیرته ضرب حالت کې وي مونږ کولی شو چې تبدیل کړو جمع ته بدل کړو، خو البته چې عددونه د لوګ لاندې ضرب حالت کې. که چیرته داسې وي چې لوګ دی اکس ضرب لوګ واي دا مساوي نه ده لوګ اکس جمع لوګ واي، کله چې دلته اعداد ضرب حالت کې وي نو مونږ کولی شو چې کو جمع ته یې بدل کړو. فرض مثال لوګ دی اته په لوګ دی شپږ په قاعده دوه مساوي کیږي لوګ دی دوه په قاعده دوه ضرب درې په قاعده دوه، ورته ولیکه چې لوګ دی دوه په قاعده دوه جمع لوګ دی درې په قاعده دوه، نو لوګ دی دوه په قاعده دوه یو جمع لوګ دی درې په قاعده دی دوه لاسته راځي. په همدې ترکیب باندې لوګ د اکس پر وای په قاعده د ای دا مساوي لوګ د اکس په قاعده د ای منفي لوګ د وای په قاعده د ای سره کیږي. مثلا لوګ اته پر و په قاعده د و دا مساوي کیږي لوګ اته په قاعده د و منفي د لوګ و په قاعده د و سره، او دا مساوي لوګ اته ولیکه دوه مقاب په قاعده د و منفي د یو سره، او دا مساوي کیږي د درې ضرب لوګ دوه په قاعده د و منفي د یو سره کیږي. بیرته برعکس که چیرته منفي کولی شو تقسیم ته واړو، کوم چې مثبت یې کولی شو ضرب ته واړو، او که چیرته څو اعداد راکوي څو دانې وي چې هم په جمع کې هم په څه کې تقسیم کې منفي کې، نو موږ داسې کوو چې فرضي مثال لیکلی شو چې لوګ دی ای مربع په قاعده دی اکس جمع دی منفی دی لوگ دی ای مثبت دی لوگ دی اکس مربع مثبت منفی دی لوگ دی وای مثبت دی لوگی لوگی اکس ضرب وای منفی دی لوگی ای، نو بقاعده دی اکس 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 دا څنګه حل وو؟ که چیرته څو دانې ضرب حالت کې راکړي وي نو موږ کولی شو چې کوم چې جمع ده هغه سره ضرب کړه صورت کې ولیکه، او کوم چې منفي ده هغه سره ضرب کړه مخرج کې ولیکه. نو لیکلی شو چې لوګ دی ای مربع مثبت ده اکس مربع مثبت ده او اکس ضرب وای مثبت ده، نو دا سره ضرب کړه ای مربع اکس مربع په اکس کې اکس مکعب او وای دی خپله پر مخرج کې منفي ټول ضرب کا مخرج کې ولیکه، ای ضرب هغه ای مربع او ضرب دا وای وای په قاعده د اکس. دام ختم دام ختم ځواب یې راغی لوګ اکس مکعب په قاعده د اکس ځواب یې څو کیږي درې، هغه در لوګر په خپله قاعده ځواب یې چې توان ده. برعکس که داسې یي فرضي مثال چې ولیکو چې یو جمع دی لوګ درې په قاعده دوه، نو دلته یو چې لیکو دا یو سره جمع کیږي نو دا به څه شی کړه؟ چې هره قاعده وي د هماغه په قاعده عدد به ولیکي خو توان به دا عدد توان به ورکوي. مثلا داسې ولیکو چې لوګ دوه په قاعده دوه جمع لوګ درې، نو دا مثلا چې لوګ دا سره ضرب کړه شپږ په قاعده دی دوه سره. فرض که زه لیکمه چې څلور جمع دی لوګ وای په قاعده دی بی، نو دا دلته قاعده زموږ بی ده، نو دا به ولیکي چې لوګ بی په توان څلور په قاعده بی، مطلب ده چې هره قاعده همغه توان به ورکړي په خپله قاعده باندې، وبلیکي چې لوګ دی بی په توان څلور په قاعده بی جمع دی لوګ دی وای په قاعده بی، او دا مساوي کیږي لوګ دی بی په توان څلور وای په قاعده دی بی سره. په همدې ترتیب باندې موږ کولی شو چې نور خواص ولیکو چې
لوګ یو پر ا په قاعده دی ب مساوي کیږي لوګ دی یو په قاعده دی ب منفي د لوګ ا په قاعده دی ب لوګ یو په قاعده دی صفر شو نو دا مساوي کیږي صفر منفي لوګ ا په قاعده دی ب او دا مساوي منفي لوګ ا په قاعده دی ب د بلې خوا نه منفي لوګاریتم ته موږ څه شی ورته وایي کو لوګاریتم ورته وایي نو لیکلی شو چې کو لوګاریتم دی ای په قاعده دی بی سره نو همیش دپاره کو لوګاریتم څه معنه منفي لوګاریتم فرض که زه لیکمه چې کو لوګاریتم دی کو لوګاریتم دی یو پر نهه څلوېښت په قاعده دی اووه په قاعده دی درې یا په قاعده دی دوه نو دا داسې ورته ولیکه چې دا مساوي کیږي کو لوګاریتم دی منفي دی کو په ځای ولیکه منفي دی لوګاریتم دی یو پر اووه په تاوان دی دوه په قاعده دی اووه نو دا مساوي کیږي ده کو لوګاریتم دی دا تاوان ته ورجي که ولیکه چې منفي دی لوګاریتم دی اووه په تاوان دی منفي دوه په قاعده دی اووه دا توان ضریب ګرځي یعنې دې ځواب چې ده منفي دوه منفي په دې منفي کې مثبت دوه دوه په قاعده دی دوه ولیکه چې کو لوګاریتم دی دوه په قاعده دی دوه کو په ځای باندې ولیکه منفي منفي لوګاریتم دی دوه په قاعده دوه ځواب یې منفي ده یو سره کیږي نو کو لوګاریتم معنی څه ده منفي لوګاریتم ته کو لوګاریتم وایي خاصیت داسې ده چې لوګ دی اینم جزر دی اکس په قاعده دی اینم جزر د وای دا مساوي لوګ دی اکس په قاعده دی ای ده لوګ دی ای په تاوان د ا نه پر اکس په تاوان د لوګ اکس په تاوان د ان پر ای په تاوان ان دا مساوي لوګ اکس په قاعده دی ای ده په همدې ترتیب لوګ دی یو پر اکس پر یو پر ای دا مساوي لوګ دی اکس په قاعده دی ای سره دا په همدې ترتیب باندې لوګ دی اکس په قاعده دی ای جمع